مصعب ابن عمر دا یو بل صحابی دی رضی الله تعالی عنہ، دا ډیر انتهی مالدار صحابی دی، مور ډیر مالدار وا، دومره نشنا صحابی دی چې په مکه کې قیمتي جامه هغه بده اغوستله، قیمتي خوشبوی نه عطر دبه استعمالول، ډیر یو دنا ژوند تیر کړه وو. خو چې کله په محمد رسول الله باندې ایمان راوړو دی، مور ورته ویلی تا ایمان راوړی دی، به آو وی بچی هر سرا کا جامیم تی واقس دی، خوشبیم تی واقس دی، ارچی تی واقس و مهاجر شو مدینی لی دی بدن مبارک بانی دی بدن بی ویدی چی سرمن اس طرح لکا مار چی سرمنو باش دی فقر دلاسا یو رج ویدی چی کپڑا چولی و چی غیبان قسم قسم دغون لگی دلی و پی وندونا جناب نبی کریم علیہ السلام چی کلا مصعب ابن عمر ویدی رسول گونی وخ کلاڑی ملگرو لیویلی ویدی اسلام نسی شیده دا دومره قیمتي جامې به دا اغوستلې او دومره نظمین انسان و، خو چې کله د اسلام سره غاړه یو ځای کړه او اسلام یې قبول کړي، د کور د خونه پې دومره مشکلات راغله چې نن فقیر څومره ضعیف او کمزورې جامې اچولي دي، لیکن دا ژوند یې تېرېږي. اوهد کې دا شهید شوی دی، نبی کریم علیه الصلاة والسلام په دې شهیدانو باندې ګرځېدو چې ګوري حمزه رضی الله عنه شهید دی، د رسول الله د کاکا او د رسول الله رضی وروره او د رسول الله د مجاهدینو سید او قهرمان، چې ګوري دسې مسله کړې وه، اندامونه تې غوڅ وه، غوږونه تې غوڅ وه، سترګې تې ستړې شوې وې، پوزه تې کټ وه، سترګې شونډې تې کټ وې، خاص اندام تې کټ و، زړه تې ستړې شوې. په دې کیفیت باندې پروت و، رسول الله چې کله خوا نه راغی ویلکه ترمې صفیه رضی الله عنها روانه وه چې هغه د رسول الله ترور وه، هر چا خپل شهیدان وړي وه، یوازې حمزه په ډګر باندې پروت. نبی کریم علیه الصلاة والسلام وویلې اما حمزه، وی ارچ حمزه دے اچھو کم نیشے چور مانے جڑا ہوگی، ردو علیہ وی داخل شہیدان برتا زمان خوال راولے، صحابہ و داخل شہیدان برتا دو احد دے لمن للاڑو طول ملگرو پا حمزه رضی اللہ ہوں بانے ہو جڑا، صفیہ رضی اللہ ہاں چکل رائے لاغیس تر دو سا داری وی، نبی کریم علیہ السلام ملگرو لیوری چی دا زنانہ دے خوالانے شی، آگی ہوئے لیشی یا رسول اللہ زمان دا معلومات دے شرور میں شہید شوئے دے، صادر می راوړل چې دا ور باندې پټ کوې زو سره پرې دی، چې رسول الله کله دواړه صادر وکته نو په دې خوا کې سیدنا و امامنا مصعب ابن عمر رضی الله تعالی عنهم شهید ترت. دا رقد نو لګي صحابي وو، دا رسول الله د خارجه شهر وزارت اکثر کارونه بده کول، نبی کریم علیه السلام ویل وی دا پټ صادر کوم حمزه لور کو دا وړي کې مصعب له قران دازي به کې وکه پچا وکړل شي قران دازي وکړنو دا غټ صادر د دې مصعب ورسېدو او وړي کې صادر د حمزه رضی الله عنه. بخاری کې حدیث دی رسول الله دا ستر به چې کله سر ور باندې پټ شونه کپی به لوچ شو چې کپی به ور باندې پټ شونه سر به لوچ شو. نبی کریم علیه السلام دې مجلس سړی لري لاړو ځکه غړي درمن شو، دوه کال د محمد صلی الله علیه وسلم د حمزه صاحب شو جوړ دوه کال جنازه په وکړه به ورته ویل شي اتر قیامت کې به الله په وړاندې تعالی سپارښت کو، وی قسم په الله کدا سکه نه خپه کیږي د اسما ترور ما ته حمزه نه دفن کولو پرې چې دی لیوانو خړلې وي چې په ورځ قیامت دی هغه د نس نه دراوته وي شل دخص ما وسه وسته په دین باندې دا قرباني وکړه. نبی کریم علیه الصلاه والسلام ملګرو لوي چې سر ور باندې پټ کوي، وجعلوا على رجله من الاسخر، سرګړې ورته په دې خوب باندې واچوي ځکه د مړي دا بدن پټول دا سنت طریقه ضروري ده. نو اقصى صحابي چې ډیر نزمین دي کې است جامع قیمتي عطر، خو چې اسلام یې کله قبول کړي چې کله شهید شه د احد وړاګر کې دومره صادر شته نه چې سر ور باندې پټ شي کپی ور باندې پټ شي